اوس نو پر ده پام کوه بیا لکه پښې درڅه تښتي څه یو افت نه یو افت مې د غاړې شو. څه وخت چې دی زما په تور کې بند شو هغه وخت لا زه پوه شوم چې دی به ستا په سر کښېني. اوس زما پر سر به کښېني ستا په اوږو کې خو سر هم نشته. زه ورته کښتۍ خلاصه کړه کښتۍ خلاصه کړه. د نازوانه زوی نه اوس هر کار په ما کوي. په دغه خاطر مې د دې رزل برېتور ګجراتي څخه دا کښتۍ په دغه ځای کې پټه کړې وه چې در څو راسه بوی نه ځي. در څه وخته بیا لا پټوو هغه برېتور بې یوسي د یوې هفتې راهیسې مو په دا کښتۍ کار نه دي کړی دلې مو درولې ده. زما اوضاع دوغنه خرابه ده چې د لوړي د لاس په نس کې چغالان غاپې په وشک نس مړه ومه. نو د سمندر پر غاړه به د چای دکان درته راوباسمه. خلاصه کړه. د خوړلو لپاره اومه مایان او وچ واښه پاته دي. یوې خوا مایان د بلې خوا دا ګونګی. یوه خبره درته وکړه مشره خو تې بد مه وړه. ته ډېر ناځوانه سړی یم خو زه یم. پور وکړې نو بیا نه ورکه. د کوم ځای درکم یو خو جیب خالي دی د بلې خوا څه مې په سپینو کالو کې راپیری پر اوږو ناست دی. ګرځه د دغه بدبخته د لاسه. ای بنډیار دلته راسه په 24 ساعته کې که دې دغه بدبخته د دغه ځای راسه ورک نه کوي په کښتۍ کې دې ولاکه پرېږدمه. تخم نسه سپرېدلی. زه نو ولې 6 ساعته کې باید کښتۍ د دې ځای څخه وباسو برېتور اختار نه کړي در. نو کښتۍ خلاصه کړه خلاصه کړه. چې داسې صفا ژبه ووایې خوارې به په پوسې که نه. ملا دې شاته ځه چپلاخې ولې غورځه. ناکې چپلاخې غورځه. اوس به دا کښتۍ په سمه بیه خرڅه کړو. څه که رزیل به دا کښتۍ ته نه ځې اول به دغه بدبخته ځې. ما ته ګوره اول رستا پښه کښېږده شاید د دغه ناڅي قدم نیکمرغه سي. ای رستا پښه کښېږده. ای ګونګه دا معنا دا رستا پښه هلته کښېږده. بیا که دوې پښې دي خو بیا هم دی نه پوهېږي. وګرځه وینیسه دا وګوره چې پر شا روانه ده مځکه پر شا روانه ده. بیا که مځکه پر شا نه ده کښتۍ ولاړه. برېتور خو خپله کښتۍ بوتله. هر برېتور کښتۍ بوتله بنډیا اوبو ته ولېږه. زه ولې ځان په اوبو کې مړ کړم کښتۍ خو برېتور بوتله که نه. دا بدبخته چې هر ځای قدم یې شي هغه نرس شوی دی خو وژنم یې نه پرېږدم. دې مې وه مشره زما کښتۍ د لاسه ووته خدایه. مشره بس ډېر ناکه وسوله. اوس به د دې خبرې فیصله کوو. څنګه فیصله؟ سیده به ځو د برېتور کور ته او برېتور ته به وایو کښتۍ بېرته راکړه که یا نو بیا به برېتور راته وایي چې یا کښتۍ نه درکوو. نو بیا خو فیصله وسوله. رزیله